انا سهرنا تا دل برا ما تا تسل دل ویلی دی پر کدی جلانا والا زما مخ تا دیوال ما جوڑے گا زکا زمانم خان سمندر خان دے خانان دا پر حس دے غریب پسر تندر دا اسمان دے تندر دا اسمان چی دا چاپ پسر والی گی اگا ہچ کلا جوان جورت نشکا والے دا سی نشکا دا اسپیکٹرا چې چېرته د قانون په قبضه کې وي نو د مرګ علاقې ته جوړېږي خو تا یو جلۍ ته لاس حجت کړی و خو نن بس د تا نه چمړه وباسم چمړه زه به تا د قانون منګولو ته وسپارم مزدیګر خو تا جوړ کړو هر وخت مزدیګر وي ګوتومره کسان دی وشکول ډېر کړته مکاوا زکا اسه نه چې زما د لاسا او وشل شي خو اکرما چې سه خنجر نسر وایا خنجر عزت پته خو درګا خو پدارل اساس را خو غلا شه خو پرید عزت پته ایدا وټو تا وکه ته یو خښنی نه وکه ته یا کسې مون ترنګ رافلو ون سارنګ رافلو و یا کسې مون او ستا دل دل مخر وړو څنګه سټایل ته وځه یا ما چې سره نه پر پاکه سره مو سم ته سره وړ بام خلوص کا سټ وله سلام ماجه خطا مشرف سے ہوتا ہے آپ نے دل میں مجرین میں مدن بوغ میں پہنچ گیا جتل مجر مدن بوغ تک بوش تو دا دس از کنٹری آئی پیپل مائی انٹرنیشن از ویری گو جان یہ ہوتا ہے کہ سلر بیس گھنٹے میں دپیا ور نہ رہا تو وٹ از اباؤٹ انگلش یس مائی انٹرنیشن مائی کنٹری ایم اوبر ڈسٹریکٹ شو اگے انگلش ایم اوبر ڈسٹریکٹ نہ تو اکرما داس وکا چی آسن درا وکا چی چھ ٹیپی کلا ونسی سم بچیش اکرما اچانس یا ہو ہا پارٹ چ ونی سی اس وی اکڑچ کڑ چایا کڑ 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 بالو چی کرو شیو یار لا سورے کی سن در شرم کڑ دی ہا یا دلس پر کام پھئی جڑا